خړو خورو نارام کوڅو د چا په یاد کې ګرځېدلې ما یوازې تو بو بي وسې جانانا پنا خبره جوړېدلې ما یوازې تو بو بي وسې جانانا پنا خبره جوړېدلې ما داستا لپاره را نزان هیر شوې د هر چا خپو ته ګرځېدلې ما دا درته کوم کافر ویلی چې خراب کار دی اے دا درته کوم کافر ویلی چې خراب کار دی چا سره مینه کول دا خو د ثواب کار دی مونږ ورته زړه مخې ته ایښې دی چې څه پرې کوي مونږ ورته زړه مخې ته ایښې دی چې څه پرې کوي اوس ماتول او جوړول یې د جناب کار دی زه چې د کومو حادثاتو نه را تېر یم چې لکه مالی چې غوندې اسغو کې هر ځای ګیر یم چې ما ته ویل وې ته مې نه هېرېږي نه دې هېروم چې ما ته ویل وې ته مې نه هېرېږي نه دې هېروم بل ها موده کیږي دا خلکو هېرې یم چې مال دې ژوند تاله مې څه خراب کړل غم زما خودی مازغه خراب کړل او استاد غرور نشم مات نکړه خس په اوخ کو می باندې خراب کړل د ژوند پلار ته چا سره زتلې ما د ژوند پلار ته چا سره زتلې ما هغه یارانو په اعتبار باندې وځلې ما د ژوند پلار ته چا سره زتلې ما هغه یارانو په اعتبار باندې وځلې ما نه نو ته سوي چې خبرې مال نه راځي سو نا نو ته سوي چې خبرې مال نه راځي سو د ستا خاطر را باندې ګران دي زکه غلې ما استاد غرور درنې درنې زمونږ نه دی پکار کار مو پکار دی بهانه زمونږ نه دی پکار مونږ دی عزت وګي او مونږ تاسو پکې مو آیا خان ستا دی نصیب شي خزانه زمونږ نه دی پکار چې سحر خپل او ما خام دی په صورت خای دا سه دو مخې آینه زمونږ نه دی پکار چې په زړه کې ملوې غرد حوصله او اوس نه دی او لتا سر میتار دی یارانی وو اوس نه دی او منم مونږ دو وجود وو خو سارا کې یوه وه یو څوک مې زړه ته دومره رانږدې وو اوس نه ساده نه یو چې خار ته په سندرو پسې ځو هوښیار یو مونږ هم په ملغلرو پسې ځو خو چرته مو د خپل عقل نه کار اخیستی نه دی مونږ ټول عمر د خلکو په خبرو پسې ځو ما چې زد وکو ما ویل نور به دی نه یادوم ما چې زد وکو ما ویل نور به دی نه یادوم سترګې پورته کړې چې دا به دی یادېږي کنه ډېره مننه نه خطا کار وم او نه رانه خطا شوې وه یو محبت رانه د ژوند لویه ګناه شوې وه الله خبر خو رقیبه ته به هم خبر وي په هغه شپږو شپو کې څومره ناروا شوې وه د دروازې شنګار به هم زما تر غوږه راته زه چې مایلو ما په ما داسې بلا شوې وه چې په سر مې وخت اسمان مې کړلې په سر مې وخت اسمان مې کړلې او شکر وباسه چې جانان مې کړلې او تا په خپل حسن تبصره کولې تا په خپل حسن تبصره کولې او ما چې دروکه تل حیران مې کړلې نه تیر وزم خره ته معلومه ده ټول زمانه را ته معلومه ده هر یو لیونې مې آشنا شوې ده هر مې کده را ته معلومه ده اوس مې هم د زړه دربار ته زی راځي اوس دې هم نامه را ته معلومه ده صدن خلقو میں یاری کھڑی دا ما دخپل زلو بے حرمتی کھڑی دا بغیر لیارا میں ثابت اکڑا دا ما بے لیارا زندگی کھڑی دا تم شوی دا زڑا چاو دی زندگی یم مرگ راشا تم شوی دا زڑا چاو دی زندگی یم مرگ راشا و پریوتی دا جوندون دا خوشحالی یم مرگ راشا قسم پخده کبیلتان زندگی اکڑا ما مرگ با حیران وی زبا داسی خودکشی اکڑا ما او تارا تا داسی زڑا چاولی دی بینن گیارا که پخ پل جون چرتا دا چا سرا یری اکڑا ما دا وس و سیمی مدام زلل لراتلی ای چی تا زمان پا جون کسی لراتلی دا وس و سیمی مدام زلل لراتلی چی تا زمان پا جون کسی لراتلی چی دو مین دی او کولی نشو نو محبت بیلتان لراتلی دا شیر دی چاته ډالۍ وي چې ژوند مې در نظر شکه په کار دی شو
اے جون می در نظر شا کپکار دی شو پام کو چی بلتا بخندان شی چی مخ که بلگ لگو وسخ خوگی گی او پیو سڑی پسی مزڑ خوگی گی او تا پسی دوم را جڑی دل ایم او استرگی می هم می بان خوگی گی